أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. تیر آیتو کې موږ ویل چې وإن كادوا ليفتنونك او دغه رنګه وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها، چې مشرکین مکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم خلاف مختلف څه کول، سازشونه کول چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د مدینې منورې څخه څه کړي، هغه وباسي. صحیح. نو دلته الله سبحانه وتعالی او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د لمانځه څه ورکوي، حکم هغه ورکوي. لکه په سورې بقره کې موږ ویلي چې واستعینوا بالصبر والصلاه، صبر سره او په لمانځه سره د الله سبحانه وتعالی ته څه وغواړه، استعانت مدد څخه هغه وغواړه. دلته الله سبحانه وتعالی حکم ورکوي اقیم الصلاة ته لمونځ قایم که لدلوک الشمس د لمر په زایله کېدو سره الى غسق اللیل د شپې تر تاریکۍ پورې وقرآن الفجر او د سهار په وخت کې د قرآن تلاوت مراد ځینې څه دی، هغه لمونځ دی. یعنې دا آیت کریمه پنځه لمونځونه یې د هغه متعلق دا څه دی، جامع دی. د پنځو سرو لمونځو ذکر الله سبحانه وتعالی په دا آیت کریمه کې څه کړی دی، هغه یې بیان کړی دی. پر مسلمانانو باندې او دغه رنګه من اللیل فتهجد به نافلة لک، تهجد لمونځ ذکر هم د شپږم لمانځه چې هغه تهجد لمونځ دی، د هغه ذکر هم الله سبحانه وتعالی په دا آیت کریمه کې څه کړی دی، هغه یې بیان کړی دی. د معراج د واقعې څخه مخکې پر مسلمانانو باندې یو لمونځ فرض و، هغه کوم لمونځ و، د تهجد لمونځ. قم اللیل الا قلیلا. بیا الله سبحانه وتعالی د معراج پر موقع باندې پنځه لمونځونه پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې څه فرض کړل. د تهجد لمونځ هغه سنت موقته د امت لپاره یا نفل څه شو، پاتې شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم لپاره فرض یا فرض زائد څه شو، هغه پاتې شو. نو دا آیت کریمه پنځه لمونځونه هغه پنځو سره ذکر په دا آیت کریمه کې په اجمال سره په اختصار سره هغه څه دی موجود دی. یو مفسر کاږي هغه وایي دې ته زهریان چې دا کوم خلک ځان ته اهل قرآن وایي، صحیح دی، او هغه د حدیث د حجیت څه کوي، انکار کوي، هغه د پنځه لمونځونه اشارتاً دلته خو الله سبحانه وتعالی د پنځو سرو لمونځو څه کړې ده، تذکره یې کړې ده، لیکن د پنځو لمونځونه د ادا کېدو د آغازو د انتها وخت د دې د ادایګي طریقه د اگر د چی په سر ثابت دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم په قول په فعل په عمل سره څه دي ثابت دي. قرآن حکیم د دې څه نه کوي، اقیم الصلاة لمونځ قایم کړئ، دې پوره څه نه کوي، وضاحت هغه نه کوي. دا خلک پوره دین خو مشهور او د دین دغه اولنی حکم چې هغه د لمانځه دی، د احادیثو بغیر د سیرت طیبه بغیر پر دې هم څه نشي کولی، عمل نشي کولی، یعنې پر قرآن باندې هم څه نشي کولی، عمل نشي کولی. الله سبحانه وتعالی په د آیت کریمه چې هغه پنځو لمونځو لره څه دی، جامع دی، هغه ذکر کوي چې اقیم الصلاة لمونځ که قایمه که لدلوک الشمس. یو خبره یاد ساتي چې د لمر الله سبحانه وتعالی سټینډرډ ټایم څه کړی دی، هغه ګرځولی دی، قدرتي د اوقاتو د عباداتو د وخت تعین لپاره الله سبحانه وتعالی د لمر څه ګرځولی دی، سټینډرډ او څه ګرځولی دی، قدرتي یو معیار یې څه کړی دی، هغه ګرځولی دی. مثال موږ په موږ باندې یو کولونیل پیریډ تیر شوی دی، زموږ هر څه هغه د مغربي استعمار څه دی زیر اثر دی. مثلا زموږ سټینډرډ ټایم هغه کوم یو دی، هغه په لندن کې یو علاقه ده چې هغه څه ویل کېږي، ګرین ویچ ورته ویل کېږي. هغه په 19مه صدۍ کې چې د برطانیا بحري طاقت هغه څه پر عروج باندې وو، بحري جهازونه دې څه کول، روانول، دغه دپاره نقطه آغاز هغه په لندن کې یو ځای و چې هغه څه ویل کېدی، ګرین ویچ ورته ویل کېدی، په هغه کې د یو 0 پوینټ په نامه باندې لیکه کش کړله. دا درېیمه صدۍ یاد روانه ده، تر نن ورځې پورې د ګرې دنیا دپاره هغه معیاري وخت د هغه تعین پر څه باندې کېږي، هغه د ګرین ویچ چې کوم مقام دی چې هلته 0 پوینټ دی څه کړی دی مقرر کړی دی، هغه په ذریعه د دنیا دپاره کوي. د هغه ګرین ویچ مطابق موږ 5 ګنټې د نورو دنیا څخه څه یو، هغه مخته یو. لیکن قرآن حکیم چې لمانځه تعین کړی دی د هغه دپاره چې کوم معیار ګرځولی دی، هغه کوم شی دی، هغه لمر دی. مثلا په د دې آیت کریمه په اوله حصه کې د ذو لمونځو څه شته ذکر دی، اقیم الصلاة لدلوک الشمس، چې لمر پر نصف النهار باندې څه زایله شي، هغه ته چې موږ څه ویل کېږو،
دو پهر ورته وایي، څه ورته وایي؟ یا غرمه ورته وایي. صحیح دی؟ دې څخه د اولني لمونځ څه وسي چې لمر د نصف النهار څخه لیدلو کې شمس لږ خشه سي زایل سي. صحیح دی؟ دا اول لمونځ چې هغه څه دی؟ هغه د ماپښین لمونځ دی. دغه رنګه د طلوع شمس چې لمر بالکل ستا پر برابري باندې راشي ته ورته کتی سي، دغه څخه د دویم لمونځ چې هغه کوم لمونځ دی؟ د مازدیګر لمونځ دی. دغه څه وسي؟ آغاز وسي. دغه رنګه الى غسق الليل شپه څه سي؟ تاریکه سي. لمر څه سي؟ پټ سي. لمر پټ سي. د اول دریم لمونځ چې هغه کوم لمونځ دی؟ د ماښام لمونځ دی. دغه څه وسي؟ آغاز وسي. بیا چې دا لمر ښه پوره پټ سي او هغه شفقې احمر او ابيض دواړه څه سي؟ هغه پټ سي. هغه د څلورم لمانځه آغاز کېږي چې هغه کوم لمونځ دی؟ هغه د ماخستن هغه څه دی؟ لمونځ دی. وقرآن الفجر او دغه رنګه قرآن ویل د سهار په وخت کې لمانځه دپاره لمونځ بغیر څه نشي کېدلی؟ قرأت قرآن نشي کېدلی. او د قرآن څخه مراد دلته څه دی؟ هغه لمونځ دی. دغه رنګه پنځم لمونځ چې هغه ادایګي کېږي په کوم وخت کېږي؟ د سهار په وخت کې کېږي. دغه رنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته راښولي چې په کول لمانځه کې به ته څومره څه کوې؟ تلاوت کوي. د قرآن حکیم د تلاوت او د سهار د لمانځه سهار د وخت په منځ کې خاص څه شته؟ مناسبت هغه څه دی؟ موجود دی. دغه وجې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا بیا د قرآن سره نه ښکاره کېږي چې په کوم لمانځه کې به ته څومره څه کوې؟ تلاوت کوې. د دې وضاحت تفصیل چیرې موږ سره ملویږي؟ په احادیث مبارکه صلی الله علیه وسلم کې موږ څه کېږي؟ دا ملویږي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت مبارک عمل دا و چې په سهار کې د ډېر تلاوت کوئ، د جمعې په لمانځه کې په ماپښین کې تر سهار څه کوئ؟ کم تلاوت کوئ. او دغه رنګه په ماخستن او په مازدیګر کې متوسط څه کوئ؟ هغه تلاوت کوئ. او د ماښام په لمانځه کې څه کوئ؟ مختصره څه کوئ؟ هغه تلاوت کوئ. ان قرآن الفجر کان مشهودا، بېشک د قرآن تلاوت د سهار په لمانځه کې یا د سهار لمونځ کان مشهودا هغه په رښتیا هغه ته څه کېږي؟ حاضرېږي. مفسرین بیان کړي دي چې د مازدیګر وخت او د سهار وخت په دې کې د فرشتو څه بدلېږي؟ ډیوټیانې څه کېږي؟ هغه بدلېږي. دا داسې لمونځونه دي چې په دې کې د دواړو وخت فرشتې څه حاضرې او دواړو وخت فرشتې الله سبحانه وتعالی دغه ریپورټ کوي ستا بندګان هغه څه په عبادت کې هغه څه مشغوله وو. صحیح. نو د پنځو لمونځو ذکر الله سبحانه وتعالی په آیت کریمه کې څه کړي دي؟ هغه بیان کړي دي ومن الليل فتهجد به نافلة لک. دغه رنګه د شپې په یوه حصه کې فتهجد به په دغه قرآن سره ته څه وکړه؟ تهجد هغه وکړه. یعنې د تهجد په لمانځه کې د قرآن څه وکړه؟ هغه تلاوت وکړه. صحیح. یو شی په دا آیت په دا صورت کې الله سبحانه وتعالی د قرآن حکیم بیخي ډېر په نامه سره څه کړي؟ هغه ذکر کړي. لکه ان قرآن الفجر کان مشهودا. بیا الله سبحانه وتعالی وایي چې من الليل فتهجد به، چې په دغه قرآن سره ته څه وکړه؟ تهجد لمونځ څه کړه؟ هغه ادا کړه. نو قرآن حکیم د انذار ذریعه هم ده، قرآن حکیم د تبشیر ذریعه هم ده، قرآن حکیم هغه د تبلیغ ذریعه هم ده، او د قرآن حکیم په ذریعه باندې د لمانځه څه هم کېږي؟ ادایګي هغه هم کېږي. ومن الليل فتهجد به. او تهجد لمونځ وایي څه ته؟ تهجد لمونځ بعضې علما کرام دا بیانوي چې مطلق د مقصد لمانځه بعد چې کوم لمونځ کېږي هغه څه ویل کېږي؟ تهجد ویل کېږي. بعضې علما کرام دا وایي چې انسان پرېوځي برته بیا څه شي؟ راپورته شي. کوم لمونځ ادا کېږي هغه څه ویل کېږي؟ تهجد لمونځ څه کېږي؟ ویل کېږي. او د رسول الله صلی الله علیه وسلم معمول پاتې شوی دغه بعضې علما کرام دې څه ویل کېږي؟ سنت مؤکده ورته وایي. او بعضې علما کرام څه ورته وایي؟ په نفل لمونځو کې تر ګردو افضل لمونځ هغه تهجد لمانځه څه کېږي؟ هغه ورته ویل کېږي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم بعض وختو کې د دې 8 رکعاته په بعضو وختو کې د دې 6 رکعاته او د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه د دې 4 رکعتونه څه دي؟ هغه ثابت دي. صحیح. نو من الليل فتهجد به نافلة لک. او دغه رنګه د شپې په حصه کې په قرآن سره څه وکړه؟ تهجد لمونځ ادا کړه نافلة لک. دا به ستا د فرایضو بعد یو اضافي څه لپاره څه نفع او ګټوي. عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا. وایي د عصا توري چې الله سبحانه وتعالی استعمال کړي بیا دا د څه لپاره وي؟ د تیقن لپاره وي.
وایي نږدې ده ترجمه دا کېږي چې یبعثک چې ستا رب به تا راپورته کړي مقام محموده پر مقام محمود باندې. مقام محمود تر ټولو غټ مقام چې هغه به الله سبحانه وتعالی او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته څه کړي ورنصیب کړي. او د مقام محمود څخه مراد شفاعت کبرا دی. د محشر ورځ به وي ګرد بني آدم به څه حاضر به وي او بني آدم به څه کوي درخواست کوي د انبیا علیهم السلام څخه چې زموږ د شفاعت لپاره الله سبحانه وتعالی څه وکړه سپارش وکړه. انبیا علیهم السلام به جرات نشي کوي هغه به نبي علیه السلام راځي او نبي علیه السلام د بني آدم څه کوي هغه سفارش به کوي او شفاعت به کوي. صحیح. او سوای معتزله سوای خوارج امت پر دې باندې اتفاق دی چې رسول الله به د الله سبحانه وتعالی په دربار کې څه کوي شفاعت کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم به څه کوي شفاعت کوي. د ګناه کبیره شفاعت هم کوي د ګناه صغیره شفاعت به څه کوي هغه هم کوي. لیکن معتزله او خوارج داسې دي هغه ګناه کبیره هغه په شفاعت باندې څه کېږي هغه نه بخښل کېږي. او بله خبره دا ده شفاعت خالي د انبیا علیهم السلام انبیا علیهم السلام دپاره نه دی ثابت. جمهور امت پر دې باندې اتفاق دی چې صلحای امت ته به هم څه کوي شفاعت به کوي سفارش به کوي. د امت شهدا حفاظ علما دا به هم څه کوي شفاعت به کوي. علما کرام به د خپلو شاګردانو څه کوي خدای نه کوي چې هغه ګناهګار وي د هغه به څه کوي شفاعت کوي. شهدا متعلق راځي چې د یوه خاندان د خپل خاندان څخه د اویا خلکو د څه کوي هغه شفاعت به کوي. صحیح. نو عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا نږدې ده چې ستا رب تا راپورته کړي په کوم مقام باندې مقام محمود باندې چې هغه د شفاعت کبرا څه دی هغه مقام دی. مجد د الفساني رحمه الله هغه ارشاد فرمایي چې د شفاعت او د تهجد په منځ کې باهمي څه دی یو ګهره نسبت او تعلق هغه څه دی موجود دی چې الله سبحانه وتعالی د مقام محمود او د کوم شي ذکر سره کوي د تهجد لمانځه هغه څه کوي ذکر سره کوي. ومن الليل فتهجد به نافلة لك د شپې په حصه کې ته څه وکړه په قرآن سره تهجد وکړه نافلة لك تاسو لپاره به صحیح اضافي عمل به وي. عسى ان يبعثك ربك مقام محمودا نږدې ده چې ستا رب تاسې کې راپورته کړي په کوم ځای باندې په مقام محمود باندې. وقل رب ادخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق وجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. په مکه مکرمه کې په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې څه راغلي انتهایی مشکل وخت و راغلی. بیا الله سبحانه وتعالی د هجرت څه ورکوي اجازت ورکوي. د هجرت د اجازت سره الله سبحانه وتعالی یو داسې دعا ورښایي چې هغه هر مسلمان په کار دی چې د نوي کار څه کوي نوی کار دی څه کوي آغاز کوي په دا مکه باندې دا دعا دی څه کوي زده کړي او دی څه کوي ووایي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله سبحانه وتعالی دا دعا څه کړې ورښولې ده. د دې دعا په برکت سره الله سبحانه وتعالی رسول الله صلی الله علیه وسلم د مشرکین مکه د اذیت او د عذاب او تکلیف څخه هم څه کوي محفوظه کوي. او دارنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینې منورې له ورځي هلته د بادشاه په وخت په حیثیت سره څه کېږي او ورځي هلته اوس خزرج د رسول الله صلی الله علیه وسلم حاکمیت څه کوي هغه تسلیم کړي. او دغه رنګه چې د یهود درې بنو قینقاع بنو قریظه درې قبیلې دي هغه درې سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت او سالسي هغه څه کوي هغه قبوله کړي. نو الله سبحانه وتعالی ورته وایي چې رب ادخلني مدخل صدق چې زما ربه ته ما داخل که په سچایي سره په احسنه طریقه سره واخرجني مخرج صدق او چې ما ته د مکې مکرمې سره څخه باسې په سچایي سره په احسنه طریقه سره څه کړي وباسې وجعلني من لدنك سلطانا نصيرا او ته ما ته را نصیب کړي ستا د جانب څخه یو حاکمیت یو سلطنت داسې نصیره چې د هغه ته څه مددګار یې. الله سبحانه وتعالی او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په مدینه منوره کې څه نصیب کړي هغه بادشاهي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې مدینه منورې له ورغلي بې تاجه څه بادشاه و. صحیح په دا سفر کې هم او چې منزل ته ورسېد هلته الله سبحانه وتعالی سلطان النصیر او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته څه کړي هغه یې ورنصیب کړي. بیا ته اندازه ولګوئ چې دا صورت مکي څه دی صورت دی تر اوسه پورې رسول الله صلی الله علیه وسلم
او مسلمانان د قریش مکه د مظالم څه دي ښکار کله الله سبحانه وتعالی او خوشخبری دي څه کړي ورسنو کړي چې دا باطل دا کفر دا شرک دا څه نه لري دوام نه لري دا به څه کېږي ختمېږي د دې پر ځای به څه راځي حق به څه کېږي هغه به څه کېږي غالبه کېږي دا اتو نه کاله بعد بیا الله سبحانه وتعالی فتح مکه رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه ورنصیب کړه او فتح مکه پر مکه باندې چې د 360 بوتان د هر ورځ لپاره د جلا جلا بوت څه کړی ټاکلی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مکه مکرمه داخل سو دا آیت کریمه جاء الحق وزهق الباطل دا آیت وایي او یو بوت څه کوي هغه پیل کوي وقلت ورته يا نبي رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء الحق حق علي وزهق الباطل او باطل بطف ان الباطل كان زهوقا شك باطل دي لپاره چې غسس متاوس بناس ختم سي وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين الا خسارة. موږ بار په دا آیت کې تر ګور د سورتو زیات د قرآن حکیم په دغه لفظ سره ذکر په کوم سورت کې راغلی په سورې بني اسرائیل کې راغلی دلته بیا الله سبحانه وتعالی ارشاد فرمایي وننزل من القرآن چې موږ نازله کړی دي دا قرآن ما هو شفاء چې هغه روحاني کمینه جوړیانې دي که هغه شرک دی هغه څه دی کفر دی هغه حسد دی هغه کینه ده بغض دی تکبر دی حب مال دی حب جاه ده حب اولاد دي څه نه جوړیانې د ګور نه جوړیانې لپاره قرآن حکیم څه دی هغه شفا ده خالي روحاني باطینی نه جوړیانې نه قرآن حکیم د جسمانی امراض لپاره هم څه ده هغه شفا ده او دا په قرآن او په حدیث سره دواړه سره څه ده هغه ثابته ده رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل معوذات رسول الله صلی الله علیه وسلم تکول پر ځان ویل څه کول چې کله او دغه رنګ صحابه څخه ثابت دي چې په سوره فاتحه په ذریعہ باندې دې څه کول هغه دم به کوي دغه په ذریعہ الله سبحانه وتعالی دې څور کول شفا به ورکول او قرآن حکیم د روحاني امراض لپاره څه ده شفا ده د باطنی امراض لپاره څه ده هغه شفا ده وننزل من القرآن نزل کړی دی د قرآن ما هو شفاء چې هغه څه دی شفا دی ورحمة للمؤمنین او رحمت ذریعہ د پاره د چا لپاره د مؤمنان. اوس خبر دا ده چې یو سړی خپل د استعداد نه هغه د دوا استعمالین یا دوا په سمه طریقه څه کوي نه استعمالي یا دوا سره څه کوي بدتریزي کوي صحیح دی او دغه رنګ ولا يزيد الظالمين الا خساره د ظالمینو په مفاتیح څه کې اضافه کیږي مګر کم شي د خسارې مسلمانانو لپاره د شفا ذریعہ ده او د څه ذریعہ ده د رحمت ذریعہ ده د کافرانو دغه قرآن په ذریعہ يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا هغه لپاره د خسارې سامان په دې کې څه دی هغه موجود دی واذا انعمنا على الانسان اعرض الله پاک وایي چې موږ انعام وکړو پر انسان باندې د څه وکړي اعراض وکړي صحیح انعام مراد هغه انعامات تکوینیه دي چې الله سبحانه وتعالی د مال په صورت کې د اولاد په صورت کې د صحت په صورت کې د عافیت په صورت کې انسان څه کړی نصیب کړی دي د انعامات تکوینیه الله سبحانه وتعالی د نصیب کړی دي هغه مقابله کې په کار دي شکرګزاري وکړي لیکن څه کوي عارضه وانا ابي جانبي د راس کې او پر یو اړخ باندې څه کوي ګرځي اذا مسه الشر چې ګله د انعامات تکوینیه الله سبحانه وتعالی څه کوي یعنی سلب کې عافیت چې واخلي صحت چې واخلي مال چې واخلي اولاد چې سلب کې کان یؤسا بدیس مایوس خدای نعمتونه پروسي دي څه کوي راس کې او که خدای نه کوي الله پاک انعامات تکوینیه څه کوي چې واخلي کان یؤسا بدیس کې مایوسی پر د منسس تاریخ الله پاک وایي قل كل يعمل على شاكلته هر انسان عمل کوي د شکل متعلق ډیر زیات سره غلي دي تفاصیل په قرآن حکیم کې هغه څه بیان شوي
د شاکلې څخه مراد مثال هم دی، د شاکلې څخه مراد نعمت هم دی، د شاکلې څخه مراد کرکټر هم دی، د شاکلې څخه مراد ورلد ویو هغه هم دی. هر انسان د خپل رجحان، د خپل مزاج، د خپل مطابق څه کوي، هغه څه کوي، عمل کوي. مطلب مفسرین بیان کړي دي مثال دا رنګه دی لکه یو دهاتي هغه دات تر اخلي پیګلاوي کې، د پیګلاوي د بعد هغه لپاره ته یو پیټرن جوړ کړي، یو څه جوړ کړي، سانچه جوړ کړي. سره په خاصیر یا په سانچه کې څه کوي، اچھا سانچه سره کم و د هغه سانچه مطابق هغه شی څه کیږي، هغه جوړیږي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث مبارک الناس معادن، انسان دا رنګه لکه دا تمځک چې کوم خزانه چې کوم معدنیات دي هغه څه دي په مثال دا هر معدنیات نیچر د بل څخه څه دي، هغه جلا دي. د انسان نیچر، د انسان فطرت، د انسان اراده، د انسان ورلد ویو، انسان کردار او کرکټر، د انسان هغه سانچس جوړي. یعنی هر انسان د خپل سانچې مطابق د څه کوي، هغه عمل کوي. دا کوم شان جوړي، دا د انسان جینز دی، په انسان کې داخلي څه لري، وجود لري. دویم شی خارجي څه دي، عوامل دي. سره په خاصیش د انسان ماحول، د انسان تربیت، د انسان تعلیم، د انسان په شاکله کې څه ادا کوي، غټ کردار هغه څه کوي، ادا کوي. ا کردار هغه عوامل کله کله دومره ګهره چې انسان که سر څه وګرځېږي، هغه خدای دې نه کوي سعید وګرځېږي، بعض انسانان څه وګرځېږي، شقي وګرځېږي. سعید سړي هر عمل هغه د سعادت عملي، شقي هر عمل هغه د څه د شقاوت څه هغه ډکي. الله پاک وایي کل یعمل علی شاکلته، هر انسان د خپل مزاج، د خپل شاکلې موافق څه کوي، هغه عمل کوي. عثمان غنی رضی الله عنه متعلق راځي چې هغه د آیت په قرآن حکیم کې ګردو ارجا پر امید څه ورته وایي، آیت کریمه ورته وایي. د انسان شاکله، د انسان خاص کر مدارس، خاص کر سکولونه، خاص کر تعلیمي ادارې، خاص کر معاشره دا ډېر غټ څه ادا کوي. انسان په فکري عملي تشکیل کې څه کوي، غټ کردار څه کوي، ادا کوي. انسان جنس هم ادا کوي. د جنس مراد اول اثر په انسان باندې چای د والدین، چې والدین په کردار خلګي، والدین په خپل بچیانو باندې څه خوړلي، حلال او زوی خوړلي، د حلال د حرام څه ورکړي، تمیز یې ورکړي، بس هغه انسان بیا شاکله د سعید وګرځېږي، بیا د اعمالو څه هغه درست دي. دارنګه دویم کردار چې هغه تعلیمي ادارې څه کوي، ادا کوي، چې هغه د کم کردار څه کوي، تشکیل کوي. هغه سعید انسانان پیدا کوي، هغه شقي انسانان هغه څه کوي، پیدا کوي. بل فیکټر هغه څه ده، معاشره ده. او انسان پیداوار به دغه شان دی. انسان د مور پلار څه دی، پیدا دی. هغه اولین رول ماډل دی لپاره پکار دی چې مور پلار د خپل کردار سازي باندې څه وکړي، توجه وکړي. دارنګه انسان معاشره کې بګړه او معاشره، بګړه او معاشره، بګړه او انسانان څه کوي، هغه پیدا کوي، پروډوس کوي. که نظام تعلیم ستا برباد و خراب و، نظام تعلیم هغه د افراد څه کوي، تشکیل کوي. ستا معاشره به صحیح، ستا چې معاشره د انتشار ښکار د پای کې بنیادي سبب څه دی، ستا نظام تعلیم پر درستو خطوط باندې څه دی، څه نه دی، استوار نه دی. که نظام تعلیم پر درستو خطوطو استوار سي، معاشره پر درستو خطوطو استوار سي، او ستا خانګي عائلي ژوند هغه څه د شریعت موافق وي، بیا به کوم افراد چې پیدا کېږي هغه به ګرده څه سعیده به وي، هغه به ګرده څه نیکوکاره به وي. کل یعمل علی شاکلته، هر عمل چې دی هغه د خپلې شاکلې موافق څه کوي، عمل کوي. فربکم اعلم بمن هو اهدی سبیلا، صاحب چې دی هغه ډېر زیات خبر دی بمن هو اهدی سبیلا، چې کوم سړی د هدایت پر لار باندې. الله پاک دې ما ته تاسو په دا ویلو او دا متفق نشي.